لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. د الله رب العزت په فضل او توفیق باندې اسلامی اخلاق هغه موږ شروع کړیو، او بعضی اخلاق او عادات هغه مخکنی پروګرامونو کې موږ ذکر کړه چې مسلمان له کوم اخلاق او کوم عادات هغه خپلول پکار دي. مثلا د مسلمان دپاره ایثار، شجاعت او دارنگی، سخاوت وغیره، خسته خسته اخلاق اغا مؤمنان لپکار دی. ننینی درس کی مونگ دا مؤمنانو یو بل خسته خوی او خسته عادت ذکر کو چی دا هم پا اسلامی اخلاقو کی شامل و داخل لی، چاگی تا ویلکی گی الجود، اغی تا ویلکی الکرم، اغی تا ویلکی السخا، او اغی تا ویلکی البضل. مختلف نمونه دی دا ننانی خلق و دا عادت پا بارک دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات او دارنگی دا قرآن مجید آیاتونه او دارنگی نمونی دا اسلافو چی آغی پا کم طریقه باندی آغا سخاوت کو پا دین اسلام کی. جود زمای زتمندو پا لغت دا عربی کی اصل کی دیر باران تویلے کی گی، آغا باران چی آغا خستوی مزیداروی و دیر بارانوش، او بید آغا سڑی پا بارا کی استعمالی گی چی سوک خپل مال دیر لگی، او دارنگی پا خسته زینو کی نفقی کی. عربوی جاد الرجولو بی مالی ہی، لانکی سڑی پا خپل مال بانی دیر سخا وکللا. او دارنگی علماء فرمائی جواد آغا چاتم ویلے کی گی هو اللذی یعطی بلا سوال، چه آغا خلکو لورک لکی بغیر دو غختونی نا چاتی سو غختلی نی و دایو لورکی. دا دید پار سیانتا للآخذی من سؤال، چی دا کم کس اغستون که دی آغا بچ ساتی دا دینا، چی آغا دی دا سوال دا زلتنا آغا و ساتلش. یعنی محتاج انسان دیتا نپروی دی چی آغا دی زمان سوالو کی، زکر دا سوال پا وجبان انسان زلیل کی گی، عزت کمی گی، لیکن داغی دا غختلی نمخ کی دا دی انسان لا نفقه ورکی مال ولا ورکی. او دا دا اللہ رب العزت دا رضا دا پارا ورکی. دیتا جود ویلے کی گی، دیتا سخا ویلے کی گی. استلاحاً سخا ستا ویلے کی گی او دارنگی جود ستا ویلے کی گی. نو بعض علماء فرمائی اعطاء ما ينبغي لمن ينبغي، ورکول داغ شی چاگا دا انسان سر مناسب دی، داغ چاہتا چی دا چاہ دا پارا مناسب بی، دا انسان دا شان سر کمشے مناسب بی، او اغا بل انسان لور کی چاگا سر مناسب بی، او اغا ور تا محتاج بی، داغی اغی تا ضرورت بی. نو دیتا ویلے کی گی جودا، و دیتا ویلے کی گی سخا. او دام ویلے شوی دی چی سخا او جود دا یو صفت دے چی انسان باعث کئی پا دی باندی چی اغا خپل مال ولگی
او دارنګي اغا صدقه وکي په یو بل چا باندې بغیر د سعی وزنه بغیر د څه بدلې نه دې ته جود او سخا ویلې کېږي. د څه دپاره ورکوي مال انفاق د څه دپاره کوي؟ د الله ربالعزت د رضا دپاره. زما محترمو قرآن مجید چې وکتلی شي ځای په ځای قرآن مجید د هغه ترغیبات ورکړي دي سخاوت طرف ته، او دارنګي د هغه خلکو سخاوت یې ذکر کړی دی چې چا کې الله ربالعزت د سخاوت ماده ایښودې وه. ابو الانبیاء د ابراهیم علیه الصلاة والسلام په باره کې راځي سورة الزاریات کې، کله چې ملائک د ابراهیم علیه الصلاة والسلام خواله راغله نو قرآن مجید کې الله ربالعزت دا فرمایلی دی: هل اتاک حدیث ضیف ابراهیم؟ آیا د ابراهیم علیه الصلاة والسلام د میلمنو واقعا تا ته راغلې ده؟ تا ته د هغې په باره کې معلومات دی؟ او الله ربالعزت پیغمبر ته د هغې معلومات ورکړی و. کله چې وایي د ابراهیم علیه الصلاة والسلام میلمانه راغله، دې آیات کې الله ربالعزت فرمایي هغې سلام واچو، ابراهیم علیه السلام خسته د سلام جواب ورکو، فقالو سلاما. الله ربالعزت فرمایي دې سره چې سمدس ابراهیم علیه الصلاة والسلام د سخاوت والا انسان، هغې ته خو ابو الضیفان ویلی کېدو، د میلمنو پلار، او دارنګې د انفاق والا انسان. فراغ الى اهله فجاء بعجل سمین، خپل کور ته راغې سمدس سخې هغې پوخ کو وریتې کو او میلمنو ته مخې ته کېښودو. د دې واقع نه د ابراهیم علیه الصلاة والسلام سخاوت معلومیږي. هغه سړی سخي انسان وي چې هغه د میلمه بهترین قدر او عزت کوي، میلمه ته خوشحالیږي، د میلمه سره مینه او محبت کوي. او هر مؤمن مسلمان له پکار دی چې هغه ځان کې دا د ابراهیم علیه الصلاة والسلام د سخاوت ماده پیدا کړي، او دا صفت د سخاوت په ځان کې پیدا کړي. قرآن مجید چې موږ او تاسو وګورئ سورة بقره کې، الله ربالعزت جود سخاوت طرف ته ترغیب ورکړی دی. الله فرمایي: مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الله فرمایي د هغه خلکو مثال چې هغه د الله رب العزت په رضا کې د الله رب العزت د پاره مالونه لګي. ينفقون اموالهم في سبيل الله، په جهادونو کې مالونه لګي، په دینی مواضعو کې خپل مالونه لګي، په فقرا او محتاجو خلکو باندې خپل مالونه لګي. الله فرمایي د دې مثال کمثل حبة انبتت سبع سنابل، د دې مثال لسې دی لکه یو دانه د وږي چې هغه ته هغه وکرې او د هغې د وجې نه به ووږي راوخیږي. او فی کل سنبلة 100 حبه، په هر دانه کې به تا ته سل دانې میلاویږي، په دې هر وږي کې تا ته سل دانې میلاویږي. او والله یضاعف لمن یشاء، الله د دینم الله ربالعزت دوچند اجر او ثواب ورکوي چې د هغې مقدار الله ته معلوم دی. یعنی د دې آیات نه څه معلومیږي؟ مثلا د یو روپۍ په وجه باندې الله ربالعزت تا ته چې کوم دی ثواب وه چنده کوي، بلکې دا وه چنده الله ربالعزت تا ته اووه سوه چنده کوي. د یو دانې نه اووه سوه دانې هغه جوړیږي، د دې آیات نه دا معلومیږي. او د دین هم الله خلکو له دوچنده کوي. خلک د خلکو اخلاص ته، د خلکو نیتونو ته الله ربالعزت ګوري. والله یضاعف لمن یشاء. ما چې کوم آیات ولوستو، دې آیات کې الله ربالعزت فرمایي د هغه خلکو الله ربالعزت فضیلت ذکر کوي، د هغه خلکو اجر ذکر کوي، کوم خلک چې د الله ربالعزت په لار کې انفاق کوي، سخاوت کوي، د محتاجو، د فقیرانو او د غریبانو خیال ساتي. الذين ينفقون اموالهم بالليل والنهار سرا وعلانيه، هغه خلک چې هغه خپل مالونه د شپې هم لګوي، د ورځې هم لګوي،
مختلف مختلف اوقاتو کې لګي، په پټیم لګي، ښکاریم لګي، حالاتو ته ګوري. فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. د داسې خلکو د الله رب العزت سره اجر دی. د قیامت په ورځ باندې به په دې خلکو باندې یره نه وي، دا خلک به غمجن نه شي. دې ته زما عزتمندو سخاوت ویلی کیږي. دا زمونږ د مؤمنانو صفت به، سخاوت په ځان کې به دا صفت په اعلی طریقې باندې پیدا کوي، او په دې باندې به زمونږ د مؤمنانو معاشره بینی، د مؤمنانو زندگی هغه په دې باندې ښه کیږي چې کله په دې معاشره کې داسې سخین خلک موجود وي، جواد خلک موجود وي، او هغه چې کم دی د الله رب العزت په لارو کې مالونه لګوي، په غربا او فقیرانو باندې مالونه لګوي. د احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نم دا معلومه شوې ده چې دا د مؤمنانو مسلمانانو یو بهترین عادت او بهترین خوی دی. سخاوت چې هغې ته ویلی کیږي، یا جود ورته ویلی کیږي، یا کرم ورته ویلی کیږي، بدل ورته ویلی کیږي. احادیثو کې دې طرف ته ډیر ترغیبات راغلي دي، انفاق فی سبیل الله طرف ته، او دارنګه مالونو لګولو طرف ته، غریبانانو په قراو باندې خرچی کولو طرف ته ډیر ترغیبات په احادیثو کې راغلي دي. مشهور حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، د ابو هريره رضی الله عنه نه رانقل دي، هغه دا فرمایلی دي، وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي، هغه دینار چې هغه ته د الله رب العزت په لار کې هغه ولګې، یو دینی یو کار پې وکې، مجاهدینو ته ورکې، او دارنګي و دینار، او هغه دینار انفقته فی رقبه، چې د هغې په وجه باندې ته یو غلام آزاد کې، او دارنګي هغه دینار چې هغه ته صدقه کې په خپل یو مسکین او یو فقیر او محتاج انسان باندې. و دینار انفقته علی اهلک، او هغه دینار چې هغه ته په خپلو بچو باندې ولګې، په خپل کور والا باندې ولګې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، بهترین اجر انسان ته چې ملاویږي هغه دا دی چې هغه دینار چې په خپل اهل باندې ولګې. ځکه انسان چې خپل اهل محتاج وي، فقیر وي او ضرورت وي، نو بهتره دا ده چې هغه انسان خپل اهل اول مړ کړي. دې روایت کې هم زما عزتمندو انفاق او دارنګي سخاوت طرف ته ترغیب دي. د دې وجې نه امام نووي رحمه الله فرمایلی دي، په دې حدیث کې وي ډېر فواید دي. یو د دې حدیث نه دا معلومیږي چې مالونه چې لګولی کیږي په دغه ترتیب به لګولی کیږي. فی سبیل الله مال ورکا، غلامان په هغې باندې آزاد کا، مسکینانو فقیرانو ته په هغې باندې ضرورتونه پوره کا، خپل اهل باندې دا ولګوه، په دغه ترتیب باندې به مالونه لګولی کیږي. او بل د دې حدیث نه دا معلومیږي چې کله انسان ته ډیرو خلکو حقوق را مخ کې شي، د غریبانانو او د فقراو او د مجاهدینو او د غلامانو او د خپلو اهل، نو په دې کې به تقدیم الاهم فل اهم کیږي. کوم چې ډیر ضروري وي هغه به مخ کې کیږي. اول د خپل اهل حق ادا کول پکار دي، او دارنګه د هغې حاجتونه پوره کول پکار دي. بې د هغې نه وروسته نور حتی الوسه ضروري مواضعو ته به ګتلی کیږي. په هغه ځای کې به انسان سخاوت کوي، مالونه به په هغې کې لګوي. دې حدیث نه دا فایده هم راوځي چې انسان په خپله صدقه، هغه صدقه چې هغه تطوع صدقه وي، چې هغه په مختلفو ځایونو کې ورکړي، په مختلفو جهاتو د خیر کې استعمال کړي، داسې نه چې ټول مال راوالې په یو ځای کې ولګي. اگر که دام جایز دی، لیکن بهتره دا ده چې په مختلفو ځایونو کې چې کوم ځای کې ضرورت وي، کوم ځای کې مصلحت ډیر وي، هغه ځای کې چې کوم دی مالونه لګول پکار دي. نو دا حدیث دی، په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ترغیب صدقې طرف ته ورکړی دی، انفاق فی سبیل الله طرف ته ورکړی دی. ابو ذر رضی الله عنه نه یو حدیث را نقل لې، هغه فرمایي، زه یو ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله ورغلم، انتهیتو الى النبي صلى الله عليه وسلم وهو جالس في ظل الكعبه. رسول الله صلى الله عليه وسلم خاله ورغلم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم د
د کعبې سوري ته هغه ناست و. وایي کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زه ولیدلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل هم الاخسرون ورب الكعبه، دا خلک تاوانیان دي زما د کعبې په رب باندې قسم وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، ابو ذر رضی الله عنه فرمایي زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله راغلم، کیناستم خو لږ غونته کې کیناستم، واپس پاسېدم. وایي چې کله پاسېدم ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل، یا رسول الله فداک ابي و امي، زما مور پلار دستانه قربان شي. تا مخکې یو جمله استعمال کړه چې هم الاخسرون و رب الكعبه، دا کوم خلک دي چې دغه تاوانیان دي، او تا پې قسم هم وخوړو د الله پیغمبر، دا کوم خلک دي زما مور پلار دې تانه قربان شي، دا خلک ما ته راوخه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل هم الاکثرون اموالا، دا هغه خلک دي چې کوم مالداره خلک وي، دا تاوانیان دي د قیامت پر ورځ، مگر هغه مالداره تاواني نه دی الا من قال هكذا وهكذا وهكذا من بين يديه ومن خلفه ومن شماله وقليل ما هم. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل هغه مالداره تاوانیان نه دي چې هغه خپل مال دی طرف ته دی طرف ته دی طرف ته ولګي، مخې ته مال ولګي، شا طرف ته ولګي، او دارنګ خپل ګسړ اخته مالونه ولګي، هر طرف ته مال ولګي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل وقلیل ما هم، دا قسم مالداره خلک ګوره ډیر کم دي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وعید ذکر کو دا هغه خلکو د پاره چې کوم خلک مالونه نه ورکوي، زکات نه ورکوي، انفاق فی سبیل الله نه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ما من صاحب ابل ولا بقر ولا غنم لا يؤدي زکاتها، داسې یو کس نشته دی چې هغه الله اوښان ورکړي، هغه الله غواګانې ورکړي، هغې الله ګډې بزې ورکړي، او د هغې زکات نه ادا کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د قیامت په ورځ به د هغې دا اوښان، د هغې دا ګډې بزې، د هغې دا غواګانې ډېر بهترین حالت کې راشي، یعنې ښه سر به چاق اوښان بهوي، غواګانې بهوي، ګډې بزې بهوي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په دې انسان باندې به دا ورخیږي، واپس به ترا کوزیږي. او په بل روایتونو کې راځي چې د چا ګډې بزې او د هغې زکات یې نه وي ورکړی، هغه به هم پرې ورخیږي، کوزیږي به په دې ښکرونو باندې به وي، او دا انسان به ورته یو پراخ میدان کې اچولی شوی. او دا خو قرآن مجید نه معلومه ده چې کوم انسانان زکات نه ورکوي، انفاق فی سبیل الله نه کوي، وجوبي خرچې نه کوي، نو دغه مالونه به الله رب العزت د دوی په دې غاړه کې واچوي، او دارنګ الله رب العزت به د هغې نه ولی یو مار جوړ کړي لکه حدیث کې راځي، او دغه مار په وجه باندې به دیله عذاب ورکولی کېږي. او دا به ورته وایي انا کنزوکه و مالوک، زه ستا خزانه وم او زه ستا مال وم چې تا په دنیا کې زه جمع کړی وم. ګوره دا حدیث موږ ته ترغیب راکوي انفاق ته، سخاوت ته، جود ته، بذل ته، عطا ته، ورکړی ته. او دا حدیث موږ منې کوي د بخل نه، چې د بخل صفت دا په ځان کې پیدا کول په کار نه دي. او دارنګې دا حدیث موږ منې کوي د دې نه چې د مال حق دا ګوره چرته په دنیا کې ځان باندې پرې نه دی، د مال حق دا ادا کوي، کنی دغه مال به د انسان دپاره ذریعه د عذاب او د سزا جوړه شي. موږ تاسو ټولو مؤمنانو له پکار دي چې دا صفت په خپل ځان کې پیدا کړو، چې ټول مؤمنان د یو بل سره مینه او محبت کوونکي جوړ شو. کم فواید د جود او د سخا چې دي چې هغه موږ کې پیدا شي. الله ربالعزت دې موږ تاسو له فدي د عمل کولو توفیق راکړي، او الله ربالعزت دې زمونږ مینه او محبت د هغه صفاتو، د هغه اخلاقو، د عاداتو سره جوړ کړي چې کوم صفات او عادات د مؤمنانو دي. او الله ربالعزت دې موږ د کامل ایمان والا هغه جوړ کړي په هغه اخلاقو او عاداتو باندې چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه موږ ته رانقل دي، او د الله ربالعزت په کتاب کې ذکر دي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوې ویډیوز نه د اپډیټ لپاره
په بیل آیکن کلیک کړئ.